دا خواږه یاران د خدای مالدار نه کی چې مالدار شي خواږه پکې ورکیږي. یار سترګې دویم افغانستان دی چا نه ځان او چا نه زړه پکې ورکیږي. سلامونه خوږو ستړي مشي امیر بیقرار یم او په لوی کور افغانستان کې په پغمان کې د قدرت الله ذاکر صاحب سره ولاړ یم. چونکې قدرت الله ذاکر صاحب د پروان دی خو ډېره مننه کوم چې دلته پغمان ته راغله. نو غوښتل مې چې ستاسو دپاره د څه نه څه شعرونه ریکارډ کړم. ښه شعر لیکي مل اوسئ را سره. ذاکر صاحب را سره واورئ. ذاکر صاحب په دغه خپرونه کې درته په خیرالی ویم او په لیدو مو خوشحاله شو. ستړي مه شئ. مننه بیقرار صاحب، سلامت اوسئ. خدای د عمر درکړي چې تاسو یعقوب پښتونخوا راغلي یاستئ زموږ پوښتنې ته او خدای د موږ ته توفیق راکړي چې ستاسو مېلمهپالنه وکړو، قدر او عزت مو وکړو او خوشحاله نن لاړ شئ. ډېره مننه. ذاکر صاحب خبرې به هم سره کوو خو څه به د نورو دغه ملګري منتظر دي. څه راته ووایه څه شعرونه یې. مننه. څومره خوند کې شرنګهار د زولنو، ډېر هیبت لري رفتار د زولنو. دا چې پیغلو په لاسونو کې بنګړي شته زموږ زلمیم لري یادګار د زولنو. او کنه ډېر ښه دی. سره داغونه یې لاسو او پښو کې ګوره، سره داغونه یې لاسو او پښو کې ګوره مجاهد لري فرهار د زولنو. ډېر ښه دی. ای نسیمه که سودا د زولنو کړې، ای نسیمه که سودا د زولنو کړې، طالبان لري بازار د زولنو. ډېر ښه دی. ای د تورو شپو زندونه در نظر شم په تا هم راځي نهار د زولنو رسېدلي. ای ذاکره خل خزان ته رسېدلي په تا اوس راغی بهار د زولنو. ډېر ښه دی. دا شعر ما هغه وخت لیکلی و چې زه نوی بندي سوی وم. ای ذاکره خل خزان ته رسېدلي په تا اوس راغی بهار د زولنو. ډېر ښه دی. یو په زندان کې خو زندان کې یوه شپه نه کړو، کمې خبرې چې کول غواړي هغه نه کړو، او د محبت احساس مې مه ګڼه د ځانه پرېږدی، د وجود سوري نه خو مونږ کور کې پرده نه کړو. اورو دي ذاکر صاحب. موسی غورځوي هارون په زولنو کې، موسی غورځوي هارون په زولنو کې، لیلا هم تړي مجنون په زولنو کې. کم شغال ګیدړ زنځیر کې چا لیدلی، شغال ګیدړ زنځیر کې چا لیدلی، تیروي زمري ژوندون په زولنو کې. ډېر ښه شعر دی دا بیا ووایه. کم شغال ګیدړ زنځیر کې چا لیدلی، تیروي زمري ژوندون په زولنو کې. ډېر ښه دی. د قاصد پیغام یو څو کاله معطل که، د قاصد پیغام یو څو کاله معطل که، که نظر به یې خلاصون په زولنو کې. ای یو ورځ به خوب تعبیر ته ضرورت سي، ولې ناست دي جګرخون په زولنو کې. ای ذاکره تیر تاریخ کړي ګواهي د دې خبرې چې همیش شوی پاڅون په زولنو. ډېر ښه دی. هغه تاسو د کتاب خبره وکړه که نه، ما ته یو دوه شعره رایاد شو. که زلزلې دي که سیلاب راځي، په مونږ راځي چې هر عذاب راځي، زه به خوړلی یم تیارو د جهل، زما چې لاسو له کتاب راځي. ځان سره همیش د جنگ اسباب راوړي، ځان سره همیش د جنگ اسباب راوړي، مونږ ته نه څو علم د کتاب راوړي. ښار نافرسان قصه لا ښه وفري، ښار ناقرسان قصه لا ښه وفري، اوس خو هر سړی ډار ته تناب راوړي. جار شم یا قربان سندرې مه وایه، جار شم یا قربان سندرې مه وایه، جار شم یا قربان سندرې مه وایه، کله څوک دفاع وکړي رباب راوړي. ستا را فرضولو کې پوره لاس وي، هغه چې قیزه راوړي رکاب راوړي. هسې له رقیب اغیار ګیله کړو مونږ، هسې له رقیب اغیار ګیله کړو مونږ، درد راته له درد نفس احباب راوړي. نولسې ولاکه لا شل سوي دي، نولسې ولاکه لا شل سوي، ولې چې دهشت راوړي ارهاب راوړي. تنگ شلو نور ذاکره همسایونه، تنگ شلو ذاکره همسایونه، دلته کې ورونه خو پنجاب راوړي. ډېر ښه دی. ذاکر صاحب د وخت راکولو مو یو جهان مننه او خوشحاله راته اوسئ. سلامت اوسئ. مننه. خدای د عمر درکړي چې تاسو هم د پښتونخوا نه دلته راغلی او زموږ مېلمانه سئ. خدای د قدر وکړه، عزت مو وکړه.